الو پر یارا اسی یو قتل نو قتل زار خورا چی شوه د لو پر کې زیا را د لو پر الو پر و ګورا وایا څنګه جوړ ہے اج ګران شه خیرت دی بلی بلی ډیر رامی ده بس مازه وسو شارت دی هغه به ګانیا هغه سپیل راډایو شو ماما میگی نه پتا گانی.